د لمرو ټولو نیوز د نړیوالې خبري شبکې لیدونکو سلام. زمونږ اوسنۍ خبري ټولګې ته ښه راغلاست. خو په سر کې هم پاملرنه وکړئ د څو مهمو خبرونو سرټکو ته. د شپې لخوا د عملیاتو پر بندېدو د کابل او واشنګټن د خبرو تر دوام. وسلوالو طالبانو ته د واشنګټن خبرداری. او 2012 میلادي کال د کرکټ نړیوال جام سالیو ته د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې د لار ممبر. اوس هم بشپړ خبرونه. ولسمشر کرزي او بیا ټینګار وکړ چې له واشنګټن سره به ستراتیژیک تړون هغه مهال لاسلیک شي چې پکې د افغانستان ملي ګټې په ټوله معنا خوندي وي. ښاغلی کرزی وایي د کابل او واشنګټن ترمنځ د شپې لخوا د بهرنیو ځواکونو د عملیاتو د بندېدو لپاره خبرې اترې روانې دي. په داسې حال کې چې نړیوالې ټولنې له 2014 میلادي کال وروسته د افغان امنیتي ځواکونو د پیاوړتیا لپاره هر کال د 4.1 میلیارد ډالر مرسته ژمنه کړې، خو ولسمشر کرزی دغه پیسې کافي نه ګڼي. ولسمشر کرزی چې په افغانستان کې د ملي پوځي اکاډمۍ د افسرانو د فراغت په څلورمه دوره کې خبرې کولې، وویل له امریکا سره د ستراتیژیک تړون د لاسلیکولو په اړه د کابل او واشنګټن ترمنځ خبرې روانې دي. نوموړی ټینګار کوي چې دغه تړون به په دې توګه وي چې په هغې کې د افغانستان ملي واکمني، خپلواکي او ملي ګټې تثبیت شوې وي. کار سره ازی داریم که حملات شبانه بر خانه های مردم افغانستان منع شود و امنیت افغانستان توسط فرزند افغانستان در مطابقت به قانون اساسی افغانستان گرفته شد. بعد از اون با دولت امریکا بر شرایط که افغانستان پیش کرده صحبت داریم. البته اونا هم شرایطی دارن و زمانی به موافقت میرسیم که شرایط را که لوی جرگه افغانستان گذاشتند اونا برآورده شد. لبل خو ولسمشر کرزی وایي د کابل او امریکا ترمنځ موافقو پر بنسټ به نړیواله ټولنه له 2014 میلادي کال وروسته تر 2040 میلادي کال پورې د کال 4.1 میلیارد ډالر د افغان پوځیانو د پیاوړتیا لپاره مرسته وکړي. خو نوموړی وایي افغانستان د افغان ځواکونو د تمویل او سنبالتیا لپاره لا زیاتو مرسته اړتیا لري. اگر ناتو و یا امریکا به ما تیاره نمیداد، پس آیا سپردن این مقدار پول به ما مانع خریداری مازدک کشورها میشه یا نه؟ و اگر ما فرضاً از هند یا از روس یا از ایران یا از پاکستان یا از اوکراین طیاره بخریم برای استفاده قوای هوایی ما، آیا در اون صورت هم پول ما شما از پول ناتو سپرده میشه یا نمیشه؟ و سوالات بسیار ذاتی دیگه که اینا همش در حال مذاکره است. ولسمشر کرزی د افغانستان د امنیتی وضعیت ښهوالی د پوځیانو په توانمنۍ پورې اړوند ګڼي. در مورد آینده کشور و قوت نیروهای افغانستان تهداب گذاری نهایت اساسی میکنیم و ضربین به دست گرفته موشگافی کرده قرارداد میبندیم و پایمان بسته میکنیم تا در تمام ساحات با روشنی های لازم و تثبیت منافع افغانستان اقدامات کرده باشیم و زمانی که مطمئن شدیم امضا میکنیم. در این فرصت حساس و سرنوشت ساز به صفوف اردوی ملی میپیوندید که مبارزه ما علیه تروریسم بین المللی و تلاش پیگیر ما برای تضمین بقای ملی ما و مجادله ما به خاطر نیل و ارمان دیرینه که ایجاد یک افغانستان آزاد و مستقل و متحد و مرفع و سربلند و متکی به خود است ادامه دارد. د افغانستان د ملي پوځي اکاډمۍ د افسرانو د فراغت په څلورمه دوره کې 203 افسرانو له څلور کلنې ښوونیزې دورې وروسته د فراغت سندونه ترلاسه کړه.
واشنگتن یو وار بیا وسلوالو طالبانو ته خبرداری ورکوي کې یاده ډله له تاوتریخوالو لاسوانه خلی د پوځیانو له غبرګون سره به مخ شي. د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر هیلری کلنټن وایي وسلوال طالبان له واشنگتن سره د خبرو اترو د دوام لپاره باید له تاوتریخوالو لاس واخلي او له القاعده شبکې سره خپلې اړیکې وشلوي. میرمن کلنټن ټینګار کوي چې له وسلوالو طالبانو سره د سولې د خبرو اترو د دوام لپاره د امریکا هڅې روانې دي. اغلی کلنټن زیاتوي چې د واشنگتن او کابل ترمنځ د ستراتیژیک تړون د لاسلیک کېدو لپاره هم هڅې روانې دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر هیلری کلنټن ټینګار کوي واشنگتن له طالبانو سره د خبرو پر دوام ټینګار کوي. د میرمن کلنټن په باور د واشنگتن اصلي موخه د افغانانو ترمنځ د خبرو لپاره د لارې پرانستل دي، خو طالبان باید پریکړه وکړي چې څه انتخابوي. که څه هم د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ټینګار کړی که طالبان تاوتریخوالي ته مخه کړي له پوځي مبارزې سره به مخامخ سي. طالبان باید له امریکا سره د خبرو د دوام لپاره له القاعده ډلې سره اړیکې پرې کړي، له تاوتریخوالي لاس واخلي او د افغانستان اساسي قانون چې د ښځو او لشکریو حقونو ته پاملرنه پکې شامله ده درناوی وکړي. له بلې خوا د شیکاګو له ناستې مخکې له واشنگتن سره د ستراتیژیک تړون لاسلیک کول په دې ورځو کې تر ډیره مطرح دي، لکه څنګه چې د امریکا د بهرنی چارو وزیر له افغانستان سره اوږدمهالو همکاریو ته د واشنگتن پایبندۍ ته اشاره کوي. امریکا د افغانستان له حکومت او خلکو سره د اوږدمهال اړیکو د لرلو لپاره ژمنه ده. د اوږدمهال اړیکو د لرلو په اړه موافقې ته د رسیدلو لپاره خبرې دوام لري چې زموږ د هیوادونو په ګټه او د ژمنو ښودنه کوي. په تېرو اونیو کې مو د مهمو مسلو اوارۍ لپاره ښه پرمختګ درلود. موږ د ستراتیژیک تړون لاسلیک کولو ته د زمینې د برابرولو لپاره کار کوو. غواړو چې دا تړون د شیکاګو په ناسته کې او یا له هغې مخکې لاسلیک شي. له دې سره سره د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر په واشنگتن کې له هیلری کلنټن سره په کتنه کې له امریکا وغوښتل چې په کندهار ولایت کې د یوه امریکایي پوځي لخوا د 16 ملکي کسانو څرنګوالی په جدي توګه وڅېړي. زه باور لرم چې د پیښې په لومړي سر کې روښانه نه وه چې بشپړ همکاري سوې ده که نه. د افغانستان حکومت او خلک تمه لري چې د معتبرو او شفافو څېړنو ګټونکي وي. د دې امله واقعي څېړنې اوس پیل شوې دي او هیله من یو چې موږ د دغو څېړنو له پایلو خبر شو. له بله پلوه د امریکا د بهرنیو چارو وزیر په کندهار ولایت کې د یوه امریکایي پوځي لخوا د 16 ملکي کسانو وژل دردونکې پیښه ګڼي. دې پیښې په هیواد کې توند غبرګونونه راوپارول او له دې پیښې وروسته ولسمشر کرزي د افغانستان له کلیوالو سیمو د بهرنیو ځواکونو د وتلو غوښتونکی سو. که چیرې د سولې د خبرو اترو په اړه د وسلوالو طالبانو د مشرانو ترمنځ اختلافونه رامنځته شوي وي دغه بهیر به زیانمن شي. د سولې عالي شورا پر دې مطلب په ټینګار سره وایي د وسلوالو طالبانو ترمنځ مخالفتونه د سولې خبرې اترې زیانمنوي. یاد شورا وی په افغانستان کې با تلپات و عادلانه صلح هغه مهال ټینګه شي چې افغان حکومت د وسلوالو طالبانو له یوې واحد ډلې سره خبرې اترې وکړي. دغه ویناوې په داسې حال کې کیږي چې دلی بیسټ ورځپاڼه د وسلوالو طالبانو د مشرانو ترمنځ د سولې د خبرو اترو په اړه له بدلونونو خبر ورکوي. د سولې عالي شورا د طالبانو د مشرانو ترمنځ د اختلافاتو په اړه اندېښنه لري. دغه شورا وایي که یو شمیر طالب مشران د خبرو لور یوازې امریکا ګڼي او له افغان حکومت سره د خبرو خپل استازي منع کوي، دا کار د دوی په زیان دی او په افغانستان کې د سولې د راوستلو لپاره به هیڅ پایله ونه لري. وقت ای صلح و ای مصالحه یک معنا و یک نتیجه مثبت پیدا میکنه که ای تمام شمول باشه و جامع باشه و ای شاخه شاخه نشده باشه. په داسې حال کې چې دیلی بیسټ ورځپاڼې په دې وروستیو کلي کې د کوټې شورا تېره اونۍ په زابل او غزنی ولایتو کې د دوو لوړپوړو طالب قومندانانو ملا احمد آغا او ملا غلام حسن او یو شمیر نور طالب قومندانانو د نیولو حکم کړی او دا حکم له دې امله صادر سوی چې ولې دغو چارواکو د طالبانو د مشرتابه شورا له اجازې پرته د افغانستان د سولې د عالي شورا له استازو سره اړیکې نیولې دي. له بلې خوا د سولې عالي شورا هم د نوموړي شورا له دغو استازو سره تماسونه تاییدوي، خو د طالبانو یو شمیر لوړپوړي چارواکي دغه رپورټونه بې بنسټه ګڼي او وایي که دغو طالب چارواکو د سولې د عالي شورا له استازو سره خبرې کړي، دا کار یوازې د هغوی د شخصي ګټو لپاره و.
طالبان په افغانستان کې د طالب په نامه باندې بزنس نه خوښوي چې د طالب په نامه باندې څوک بزنس وکړي. که کړي هم دا بزنس والا به دغه کړي چې دا بزنس والا راکش کړي چې نور د طالب په نامه باندې استفاده کوي، دا استفاده طالبان خوښ نه ګڼي. او هر چې د طالبانو د مشرانو په باب دا خبره شوې ده، زه فکر نه کوم چې طالبانو مشران دې دا کار کړي او نه د طالبانو د مشرانو په نامه باندې دا خبره پټه پوښیده پاتې کېدلی شي. ډیلی بیسټ ورځپاڼې د یو شمېر طالب چارواکو له خولې لیکي دغو طالب چارواکو پر خبرو سربیره یوه اندازه پیسې له افغان حکومت او ناټو څخه غوښتې وې. د سولې عالي شورا ټینګار کوي د امریکا په ګډون هیڅ هیواد افغان حکومت ته له پامه پرته له طالبانو سره په خبرو کې بریالی شي. د القاعده شبکې مشر له افغانانو غواړي چې په خپل هیواد کې د لویدي سرتیرو پر وړاندې پاڅون وکړي. ایمانول زواهری په خپل نوي پیغام کې په افغانستان کې د لویدیز په ځانګړي ډول د امریکایي سرتیرو پر وړاندې پر جدي مبارزې ټینګار وکړي. ایمانول زواهری وایي افغانان باید د لویدیز سرتیرو پر وړاندې د مجاهدینو هر اړخیز ملاتړ وکړي. له اداري فساد سره د مبارزې عالي اداره د یادې ادارې په اړه د مالیې وزیر وروستۍ څرګندونې غیر مسؤولانه ګڼي. دغه اداره یو وار بیا د هیواد په ګمرکونو کې د اداري فساد پر شتون ټینګار کوي او وایي د مالیې وزارت په ګډون د څلورو ادارو استازو د ننګرهار ګمرک او نور ګمرکونه څېړلي دي، خو د مالیې وزیر د یادې ادارې هر ډول تورونه بې بنسټه ګڼي. اداري فساد او له دې ښکارندې سره د مبارزې په کار کې د افغانستان د دولتي ادارو ترمنځ نه همغږي و جدي اندېښنه ده. له اداري فساد سره د مبارزې عالي اداره په دې وروستیو کې په ګمرکونو کې د پراخ فساد او همدارز د مالیې وزارت لخوا د ځینو شرکتونو د پیسو په خپل وخت نه راټولولو په اړه رپورټونه خپاره کړي دي، خو د مالیې وزارت دغه ټول رپورټونه او د نوموړې ادارې څرګندونې بې بنسټه ګڼي. همه چیزایی که آقای لودین رئیس اداره گفته 90% حقیقت نداره. به شعار و به اتهامات فساد کاهش پیدا نمیکنه، این مبارزه با فساد نیست، باید به اسناد باشه. خود دوسیه های آقای لودین مثل کسی است که گفت ما در مورد اسب یک کتاب نوشته کردیم، یک چند مامره اسب بود، تک توک تک توک تک توک سیس این آورده بود، تمام کتابشون تک توک بود. خب یعنی اینی هم اسناد و دوسیه های آقای لودین هم است. لا اداري فساد سره د مبارزې عالي اداره وایي په ګمرکونو کې د فساد شتون په اړه کافي شواهد او اسناد په واک لري او د ننګرهار د ګمرک د 309 میلیونه ورکو شویو پیسو دوسیه یې څارنوالۍ ته لیږلې ده او د حیرتان بندر او هرات ګمرک په اړه هم څېړنې روانې دي. یک با بنیاد است یا به بنیاد است ایره باید وزیر صاحب مالیه صبر بکنه ببینه که سارنوالی چی میگه درباره ازی، چرا اونا هم تحقیق میکنن، اونا هم سارنوالا دارن. باز بعد ازی میره به محکمه، محکمه که رفت باز بعد ازی میگه بیم که چقدر پول گم شده، مسئولی نزی کی بود. وزیر صاحب مالیه باید اقدر صبر داشته باشه. دوم ازی من میخواستم وزیر صاحب مالیه یک نصیحت بکنم، ای بعد از 30 سال نو از کانادا آمده، هنوز به شرایط افغانستان درست بلد نیست. همین خود از این بیجای است که به میزودی هنوز 6 ماه در یک دفتر دولت کار نکده باز وزیر مالیه میشه. دغه اداره ټینګار کوي له اداري فساد سره د مبارزې عالي اداره د قانون پر بنسټ مکلفه ده چې د اداري فساد مسله چې په هر اداره کې وي وڅېړي. هر کدام از وزیرات دست خود سر قرآن نمیمونه، چرا باز می جنجال ها میشه؟ اما قرآن ها که میگه دست خود میمونه، باید به مو باید جدی باشن، اقلا سب کوشش کنن وزارت خودشان پاک باشه. د نظر په دې اختلاف سره لیدل کېږي چې د افغانستان د حکومت په دولتي ادارو کې له اداري فساد سره د مبارزې په کار کې هیڅ همغږي نشته او داسې ښکاري چې یوه اداره بله ګرمه ګڼي. له دې ټولو سره سره روښانه نه ده چې کومه اداره رښتینې او کومه ګرمه ده. د هغه پوښتنه ده چې لویه څارنوالي له څېړنو وروسته باید ځواب ووایي.